د خبرونه دوام ته یو ځل بیا خراغلاس ولسمشر غنی یو ځل بیا طالبانو ته خبرداري ورکړ چې د زور لارې قدرت نشي ترلاسه کولای. د هغه په وینا د فتح په هکله د دغې ډلې کاذب فکر د عملي کېدو وړ نه دی. هغه چې ولسي جرګې ته خبرې کولې وویل چې د طالبانو رهبران پټ دي او کشران یې له کوم شرعي مشروعیت پرته د افغانانو په خلاف تاوتریخوالی زیاتوي. د جګړې تنور په افغانستان کې تر بل هر وخت سور دی او په قطر کې بین الافغاني مذاکراتو ته پیچلې غوټه ولوېدلې ده. ولسمشر غني وایي چې طالبان تاوتریخوالي لارې واک ته نشي رسېدلی او د بریا په هکله د دوی فکر کذب دی. هغه وویل چې طالبانو رهبر پټ دی او کشران یې د افغانانو په خلاف تاوتریخوالي ته دوام ورکوي. د افغانستان د اسلامي جمهوریت دایه پر ځایه او شرعي ده او طالبان جنگ ته هیڅ نوع شرعي دلیل نه لري. مولوی صاحب عبت الله نه پوښتنه وکړه چې چیرې پټې اولې افغانان وزنې دا راته وایې چې امریکایانو باندې حمله نه کوې مننه موږ باندې ولې حملې کوې. ولسمشر غني وایي چې د تمې خلاف د 5000 طالب زندانیانو له خوشې کېدو وروسته په جګړو کې د کمی پر ځای د طالبانو بریدونه ډېر شوي دي. با وجود اطمینان که برای آتش بس و کاهش جدی خشونت در هنگام برگزاری لوی جرگه داده شده بود، بدبختانه طالبان و عامیانشان به خشونت ادامه دادند. حملات اخیر طالبان به ولایت هلمند و غور و سایر نقاط کشور نشان دهنده این است که آنها هنوزم بر روایت کاذب فتح باورمند هستند. ورس مشر غنی وایي چې نړیوالې ټولنې په تېره بیا امریکا افغان حکومت ته ډاډ ورکړی چې په امنیتي او پوځي برخو کې به خپلې همکاري دوامداره ساتي. د بین المللي او ستراتیجیکو دوستانو سره چې موږ د مشترکو منافع په اساس کوم مناسبات تدوین او ایجاد کړي دي په خپل ځای دي. په قطر کې د افغانستان د اسلامي جمهوریت پلاوی د ولسمشر په باور د دریځ له مخې پیاوړی او په ملي ګټو ولاړ دی. تیمتان واقعا با قوت از منافع ملیتان نمایندگی میکنه. چی چهار خواهر ما، چی علمای کرام ما، چی تمام نمایندگان اینا فکر میکردن طالبا که هر کدام از اینا رو رشوت دادن میتونه و هر کدام از اینا رو تطمیع کردن میتونه. نه، اینا با واقعیت از شما نمایندگی میکنه. ولسمشر ټینګار کوي چې جګړه د هیچا په ګټه نه ده، نو ځکه یې په طالبانو غږ وکړ چې په عمل کې ثابته کړي چې سولې ته ژمن دي او جګړه ودروي. سیاسي فعال نجیب آزاد را سره په همدې موضوع باندې میلمه دی چې په سر کې ورته ښه راغلاست وایو. آزاد صاحب ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه دې ومنله. بیا ځلې خبرداری په وار وار دغه خبرداری ولسمشر غني طالبانو ته ورکړی دی چې د زور لارې قدرت نشي ترلاسه کولی په داسې اساسو شرایطو کې چې هلته د افغانستان د حکومت د سولې مرکزي پلاوی په قطر کې دی. د ولسمشر غني دغسې څرګندونې په څه معنی؟ سلامونه او درنښت، سهار مو نیکمرغه. بې له شکه دا یو واقعیت دی چې په افغانستان کې په تېرو څلوېښتو کلونو کې په ځانګړي ډول که تېرو څلور لسیزو ته وګورو، ټول هغه ډلې، ټول هغه طرفان یا ټول هغه اشخاص چې د زور پر مټ د واک ته رسېدلي دي، موده یې ډېره لنډه وه. د سردار داود خان نه نیولی بیا تر طالبانو پورې د زور له ادرسه برسېدلي دي، خو موده یې لنډه وه. یعنې د افغانستان د قضایاو حل زور نه دی. دا خبره د ولسمشر سمه ده، اما ډېر تر ډېره بریده احساسات کې نغښتي وه چې په دغسې مسایلو کې په دغسې ورځ چې د ولسی جرګې ته د کابینې وزیران معرفي کېږي، فکر نه کوم چې د ولسمشر سره دې احساساتي ویناوې ښه وښایي. دلته مسله دا ده چې د دې پر ځای چې تاسو ګوتڅنډنه وکړئ، په وار وار کلونه وسوله، په دې اقل دغه درې کلونه وسوله چې ګوتڅنډنه کېږي طالبانو ته، ورته ویل کېږي چې په زور یې نه شئ کولی چې ترلاسه کوئ. که دا یو واقعیت دی، په زور یې نه شي کولی، اما د دې په مقابل کې موږ کومه ستراتیژي لرو، افغان دولت کومه ستراتیژي، کومه پالیسي لري. ګورئ، هلمند یادونه خپله ولسمشر وکړله. هلمند داسې نه و چې د هلمند په ښار کې په لښکرګاه کې درېمې او څلورمه حوزه چې کله طالبان نیسي، دا ناڅاپي کار نه و چې په هماغه ورځې نیولي. په هلمند باندې شاوخوا یوه میاشت په متواتر ډول په
تدبیری ډول او ډیر قرار او په تاکتیکی ډول باندې طالبان راتلل پرمختګ کاو او د هلمند لوالی نه نیولې د ملي امنیت تر رئیس پورې د امنیت تر قمندان او حالت چې کوم خل اردو پرته دی خل اردو قمندان نیولې ټولو د یو میاش په وار وار د کورنۍ چارو وزارت ته یا وزیر ته د دفاع وزیر ته همدارنګه د ملي امنیت رئیس ته همدارنګه د امنیت شورا سلاکار تل ولسمشره په وار وار ورته چې وضعیت دغسې دی نن دغه پوسته سقوط کېږي نن په دې ولسوالۍ په دې کلي کې وضعیت داسې دی لطفا موږ ته د عملیاتو اجازه راکړئ اجازه نه ورکول کېږي پایله یې څه شوه ده طالبان ښار ته راننوتله بیا چې کله افغان امنیتي او دفاعي سرتیرو عملیات وکړل یوازې هغه دوې هلیکوپترې چې ویجاړې شوې سره ټکر شوې هغه تر 15 میلیونه ډېر ارزښت لري همدارنګه په لسګونو سرتیري شهیدان شول او 15,000 کورنۍ یاد بې ځایه شوې په سلګونه عام وګړي شهیدان او ټپیان نو پر ځای وي ولسمشر دا وایي چې هغه هیئت چې تللی دی دوهې ته هغه له افغانانو څخه په بشپړه توګه نمایندګي کوي ګورې موږ په لومړي سر کې کله چې دا هیئت ولاړ د ځینو غړو یې مرکې موږ ولیدلې چې هغه که د طالب خبریال سره کړي وي که یې د بل خبریال سره کړي دا یو بحث دی چې خبریال څوک وو او څومره ظرفیت یې لاره او څومره طرفدار او بې پرې وو اما دا چې د ده څرګندونې څه وې د افغانستان د اقشارو څخه نمایندګي څومره وه دلته ډېرې نیمګړتیاوې په ګوته شوې همدارنګه افغان دولت تر اوسه نه دی توانېدلی چې د سولې دپاره ځانګړې تګلاره ستراتیژي عمیقه کانکریټي ستراتیژي ولري د افغانستان جګړه دغه اتلس کلنه نولس کلنه جګړه نه ده چې طالبانو نظام سقوط کېږي او دا جګړه پیلېږي د افغانستان جګړه څلوېښت کلنه جګړه ده د دې دپاره ژور مطالعات په کارو ماډلونه باید راخیستل شوي وو چې د انډونیزیا ماډل چې دی د یوګوسلاویا ماډل چې دی سریلانکا ماډل څه وو څنګه دا خلک ووتله چې دې څنګه وتوانېدله چې دې جنجاله ووځي همدارنګه څه باعث وله چې په تېرو اتلسو کلونو کې زموږ ډېر نږدې ستراتیژیک ملګري که هغه متحده ایالاتونه دي که ناټو ائتلافي هیوادونه دي که هندوستان دی د هغو سره څنګه فاصله ایجاد شوه ولې نن متحده ایالاتونه د طالبانو په څنګ کې ودرېدله ولسمشر دا خبره هم وکړه چې موږ ستراتیژیک ملګري موږ په څنګ کې ولاړ دي ګورې موږ یې ولیدله چې په 2014 کې چې کوم امنیتي تړون د متحده ایالاتونو سره لاسلیک کېږي په هغه کې اول دویم دریم فصل اوله ماده دریمه ماده پنځمه اومه نهمه ماده په ډېر صراحت په ډېر واضح ډول ټینګار کوي چې متحده ایالتونه مسؤلیت لري د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو د روزنې تر څنګ ټول تجهیزات هغه اړین تجهیزات او تسهیلات دا دوی ته ورکول شي اما موږ وینو چې دغه یوه یو نیم میاشت کېږي چې د متحده ایالتونو هغه نظامي تجهیزات یا تسهیلات چې دي هغه انتقالیږي که هغه پاکستان ته ورکول کېږي یا د کراچي د بندره بیرته وړل کېږي دا بیل بحث دی په بګرام کې هغه د دې تاسیسات چې دي هغه ړنګیږي او امنیتي او دفاعي ځواکونو ته نه ورکول کېږي د همدې امنیتي تړون په دریم فصل کې په آخري ماده کې ډېر واضح ویل شوي دي چې افغان دولت او متحده ایالاتونه به یو ګډ کمیسون جوړوي د دې تړون یعنې د امنیتي تړون چې دی هغه پیمان امنیتي چې دی ورته وایي د دې د تطبیق دپاره د دې د څار دپاره باید یو کمیسون جوړېږي شپږ کاله تېر شوله کمیسون جوړ نه شو شپږ کاله تېر شوله ګډ کمیسون د متحده ایالاتونه او د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو یو ګډ کمیسون جوړ نه شو چې د دغه تړون څخه د څار وکړي د تطبیق هلې ځلې دي وکړي نو څنګه موږ ستراتیژیک ملګري موږ سره آزاد صاحب بله دغه خلکو اوریدلی و منګه هم اوریدلی و چې ولسمشر غنی زره احساساتی کیږي اما لیدلم نو پرون مو ولیدل چې ولسمشر غنی ډیر زر خپل هغه حوصله بایلي خو په هر صورت باندې اوس د ولسمشر غنی څرګندونې یوازې خبره د عام کس خبره نه ده چې هغه خبره وکړي او نظر وړاندې کړي او بس خلاص خبره د ولسمشر غنی څرګندون ته په غبرګون کې تاسو ګورئ چې په تخار کې برید تقریبا څلوېښت سرتیري وژل شوي دي همدارنګه په نورو ولایتونو کې جګړه اوس که جګړه کېږي خو خلکو ته هم واضح شي چې دا جګړه ده جګړه کېږي بالاخره سوله نشته ده که چېرته سوله کېږي نو بیا د سولې خبرې ولې نه کېږي ولې د خبرداري ولې دا چې د زور خبرې تر سره کیږي نو که چیرته سوله کیږي نو عموما باید د سولې خبرې وشي درست او که چیرته جګړه کیږي نو خلکو ته باید دا واضح شي هغه سرتیری چې په همدې موده کې وړاندې وژل کیږي دی خو به هم څوک لري بالاخره ولسمشر غنی
ولی دغه خپل افغان سرتیرو د افغان پوزغه قربانیانو ته پام نکي یوازې یو خبره ده چې کله دا په قهر کېږي بس د جګړې خبره کوي یا د زور خبره کوي ستاسو نظر هم په همدې راخلو چې ولې دغه دوه مسلې سره جلا کېږي نه له بده مرغه د طالبانو خپل تعریف معلوم دی طالبان تر ننه پورې له د اتلس نولس کاله یوه مطلقه افغان وژنې ته ادامه ورکړې ده افغان ولس وژني افغان سرتیري وژني افغان دولتي مامورین وژني د افغانستان ټول تاسیسات ورانوي دا د یو تعریف دی د یو څه توقع نشته راځو افغان دولت د افغانستان ولسمشر ته چې تاسو پوښتنه وکړه ګورې حکومتونه په خبرو نه چلیږي حکومتونه په شعارونو نه چلیږي حکومتونه په ستراتیژیو باندې په پالیسیو باندې چلیږي او د یو ستراتیژستان یا پالیسی میکرز پالیسی جوړونکي خلک پیژني لانه تاسو راځئ پول شته به داسې لنډه کتنه وکړو د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت تلینونه لمانځي د قومي مشرانو سره ویني د ځوانانو سره ویني اداره امور اولاړیږي د ډیپلوماټانو سره سفیرانو سره ویني د پارلماني چارو کې د دولت وزارت د سوداګرو سره ویني قابله راځي د مخابرات وزیر ټاکل کیږي دا ټول هغه څه دي چې د یو حکومت بیخ باسي د جګړې او سولې مسله تاسو یاد کړه کله چې سولې بحث موږ کوو بیل شکه چې تر ټولو اړین او حیاتي موضوع سوله ده اما سوله څنګه راتلی شي سوله تعریف څه دی د سوله څنګه دغه د جګړه تشخیص بیا تعریف شي بیا تجزیه شي بیا تفسیر شي دا د حکومت مسؤلیت دی سوله یوازې په دغه هیئت دغه نیمګړی هیئت چې ټول نیمګړتیا لري زه تاسو ته په ډاډ وایم په همدې هیئت کې چې تللی دی د یوه شخص څخه که تاسو د سکیورټي ډایلما یا د ټو لیول ګیم یا دغسې هغه پولیټیکل ټیرزم چې ورته وایي یا سیاسي تشدد او ترهګري تعریف تر وغواړئ دی نه دي خبر دی هغه واړه عرفونه چې په تخار کې جګړه د څه باعث کېږي یو خپلوایي کې جګړه ده د افغان دولت په وړاندې جګړه روان ده د افغان امنیتي دفاعي ځواکونو په وړاندې جګړه روان ده اما دې جګړې ته د افغانستان د ډیری سیمو خلک ولې د دې جګړې سره یوځای کېږي طالبان سره ولې یوځای کېږي دا عمیقه مطالعه غواړي ستراتیژي غواړي او دا یو فعاله او قوي ډیپلوماتیکه دستګاه غواړي چې تاسو وتوانیږئ د خپلو ستراتیژیکو ملګرو سره هغه هیوادونه ستراتیژیک تړون لري د دې تر څنګ هغه هیوادونه چې په دې قضایو کې ښکیل دي په ځانګړي ډول د افغانستان ګاونډي هیوادونه یا مشخصا پاکستان لابي وسي فشارونه وارد شي دا په دې ناستو نه کېږي دا یو بحث مهم بحث دی چې کله د جګړې موږ بحث کوو هغه مخکې د هلمند مثال درکوي طالبان په هیڅ عنوان دومره پیاوړي نه دي طالبان په هیڅ عنوان دومره قوي نه دي چې هغه دې وتوانېږي چې د هلمند تر لشکرګاه راورسېږي د تخار کې دغسې بریدونه وکړي او څلوېښت شپېته سرتیري دې شهیدان کړي د ضعف نقطه دلته په مدیریت کې ده د افغانستان امنیتي او دفاعي سرتیري هغه باشجاعته سرتیري دي اما دلته چې کوم رهبري چې د کوم کسانو سره دغه ټول موږ وینو ټول موږ پیژنو هغه نه دي توانېدلی د ولسمشر نه نیولې د سر علا قمندان نه نیولې د امنیتي او دفاعي سرتیري آزاد په بخنه سره زه به د یو څو سره اضافه کوم دا چې د همدغه امنیتي سکتورونو سرپرست وزیران بیا هم ولسي جرګې ته معرفي کیږي د ضعف په سر ضعف یعنی ولسمشر ته یا هغه کسان چې مثلا قدرت کې ورسره شریک دي ښاغلی عبدالله دیو ته دغه کسان هم خصوصا د کورنۍ چارو وزیر او د دفاع وزیر نو دیو ته دا خلک د منلو وړ دي ځکه جرګې ته معرفي کوي همدغه تر ټولو لویه ستونزه ده ګورئ تاسو د یوه لویه جګړه به یوې خواته پرېږدئ چې طالبانو او د افغان دولت ترمنځ جګړه ده یا نورې ډلې دي یا هر څه چې دی ورته وایي راځو مطلق کابل ته راځو شارناو د ارګ له دروازې څخه په وسوه په 1500 متره کې پروت دی یعنی کیلومتر نه دی دلته د شپږو بجو نه وروسته د ماښام شپږو بجو وروسته یو څوک پیاده تګ نشي کولی چې موبایل په لاس کې نیولی وي دا د کورنیو چارو وزیر دی رایې موږ د کورنیو چارو وزیر دی په تیرو درې میاشتو کې هغه قضیې وي چې ثبت شوي دي د جنایي جرمونو په کابل کې د جنایي جرمونو یعنی موبایل او یا د یو مېرمنې دسکول وړل او وهل او په چاړه وهل او یا موټر وړل دغه قضیې وي چې ثبت شوي دي اوولس زره دي ثبت ډېری خلک دي چې نه ثبتوي بس موبایل ترې وړ موټر ترې وړ دی چې بس زه خدای وساتلم ولاړ شي کور کې کښېني دا د کورنۍ چارو وزارت دی دا یې وزیر دی چې نن یې بیا معرفي کوو لامل څه دی لامل دا دی چې پورته په رهبري کې سیاسي بصیرت نسته یا ظرفیت نسته او یا دا شی ورته
بے معنا ده یو واځي په واکه وشدل ډیر اړین دی ورته په واکه وشدل موږ مثال ولیدل وسنۍ حکومت په مطلق ډول د سیاسي تفاهم لمخې رامنځته شوی دی او تر اوسه پورې په یوازنۍ ادرس باندې د سولې عالی شورا چې د مصالحې عالی شورا یا د روغې جوړې عالی شورا په تشکیلاتو باندې ښاغلی ډاکټر عبدالله او ښاغلی غنی نه دي توافق ته رسېدلي په دې جنجال باندې. نو په ټوله کې همدغه وزیران دي او همدغه کسان دي چې هلته معرفي کړي دي او د دې ظرفیت موږ ته معلوم دی. زه د یو مېرمنې په استعداد هېڅ شک نه کوم، اما یوه قابله نه شي کولی چې یو تخنیکي مسله مخته یوسي. مخابرات وزارت یو ډېر مهم وزارت دی، ستا د افغانستان ټول اسناد اسرار په همدې وزارت کې دي. زما اوسه همدا اوس چې د سکایپ د لارې مرکه لرو، همدغه مرکه همدا مرکه د وزارت مخابرات تر کنټرول لاندې ده. زما اوستا هر ټلیفون، زما اوستا الکترونیک تذکیرې، دا یو ډېر تخنیکي کس، یو ډېر په همدې برخه کې مسلکی کس په کار و. اما موږ وینو چې یوه قابله هلته معرفي کېږي د سرپرستی وزیر په توګه. همدا ډول په نورو سکتورو کې راواخلئ. په ټوله کې د افغانستان وضعیت، د افغانستان قضایه او د افغانستان مشرانو یو موضوع بله چې تاسو ته مخکې اشاره وکړله، لکه ولسمشر غنیم په خپلو خبرو کې ویل چې دوی سره امریکا او د یو شمېر نور هیوادونه ملاتړی دي، ورسره ولاړ دي. کرای شو د جګړې برخې ته خصوصا د افغانستان دپاره د امریکا هغه تګلارې ته، هغه ستراتیژي ته که جنګي او که یا د نورو برخو دپاره، یو لور ته وخت ورکول کېږي ته طالبانو ته چې مثلا د هلمند جګړه چې هغې مخته راشي. په داسې حال کې چې امریکا او طالبانو سره د سولې تړون لاسلیک کړی دی، اما امریکا بیرته د افغان ځواکونو په ملاتړ پاڅېږي، په طالبانو باندې بمبار کوي. دا د څه څرګندوی کوي؟ بالاخره طالبانو ته خپل زور ښیي چې لا هم موږ یې دلته په افغانستان کې، او که نه ورته وایي چې موږ د افغانستان حکومت په څنګ کې ولاړ یو. متحده ایالاتونه هغه خپله پالیسي لري، خپله ستراتیژي لري د افغانستان د جګړې او د سولې، او تر ډېره بریده پورې دغه روان مذاکرات یا تر دې وړاندې چې متحده ایالاتونه مستقیما پکې ښکېل وه، یو توافقنامه لاسلیک شوه، د متحده ایالاتونو په ګټه پورې تړلې وه. متحده ایالاتونو کې ولسمشري ټاکنې روانې دي، او ریپبلیکنز د امریکایانو د رایو د ترلاسه کولو لپاره بل لوی شعار نه درلود، ځکه چې هلته بېکاري اوج ته ورسېدله. په ځانګړي ډول د کرونا وروسته شاوخوا 50 میلیونه امریکایان بېکاره شوي دي. د دې تر څنګ د مکسیکو او د هغه ګاونډي هېوادونو چې د امریکا سره پدې د کاناډا سره په ټیرف باندې مالیاتي ستونزې هم رامنځته شوي دي، اقتصادي ستونزې رامنځته شوي دي، د نورو هېوادونو سره هم ستونزې ډېرې دي. نو لاسته راوړنه ریپبلیکنز نه درلوده. یو لوی شعار د افغانستان سوله یو ډېر لوی شعار دی. په 2010 کې اوباما همدا شعار ورکړ، په 2015 کې بیا همدارنګه ټرمپ بیا دا شعار ورکړ، په 2010 کې د عراق او د هغه شعار نه ورکړ کېل د افغانستان سره پوځونه. دا یو بحث دی. اما په ټوله کې متحده ایالاتونه کله چې په هلمند کې هوایي برید کوي، ځینې مسؤلیتونه دی ته وراوړي. کله چې یو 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 ولایت په تر سخت تهدید لاندې وي، تر سخت ګواښ لاندې وي، او دا یوازې متحده ایالاتونه مثلا د نړۍ ټوله ویني چې افغان امنیتي دفاعي ځواکونه فشارات ورسېدل، جګړه ډېره ګرمه ده، 15,000 کورنۍ په یوه ورځ کې بې ځایه سولې، په سلګونه ملکي وګړي شهیدان او ټپیان سوله. دلته ځینې مسؤلیتونه متحده ایالاتونو ته وراوړي چې هغه ممکن په راتلونکي وارسا ناستو کې یا په نورو مهمو ناستو کې، ناټو په ناستو کې بیا ځینې مسؤلیتونه دی ته وراوړي. دغه مسؤلیتونه د مخنیوي دپاره دی باید ځینې دغسې عمل ترسره کړي. او که باس راټول کړو، کله چې ولسمشر غني دغسې څرګندونه کوي، خبرداری ورکوي، آیا په څنګ کې څوک شته دی د چا په ډاډ باندې دا خبرې کوي، او که نه یوازې پاتې شوی دی او بالاخره اوس تر فشار لاندې دی؟ له بده مرغه افغان حکومت خو تر فشار لاندې دی. تر ولسمشر ټاکنو وړاندې موږ ولیدل چې فشار څومره ډېر و، او همدغه فشارونه و چې افغان ولسمشر په سویس کې د متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر سره ولیدل، او توافق ته ورسېدل چې افغان دولت به د سولې مذاکراتو یا د امریکا او د طالبانو ترمنځ د سولې مذاکراتو ملاتړ کوي، او دوی به د افغان
افغانستان د ټاکنو د نتایجو ملاتړ کوي دا خپل فشار نه و افغان حکومت ستراتیژیک ملګری لري خو افغان حکومت یا دولت په ټوله کې ونه توانېده چې هغه ډول ډیپلوماسي چې لازمه ده هسې قوي او فعال ډیپلوماتیک ادرس ولري چې د هغه لارې لابي وسي موږ وینو چې د نورو هیوادونو سفیران یا د نورو هیوادونو عادي ډیپلوماتان څومره لابي کوي د متحده ایالاتونو په متحده ایالاتونو کې کله چې پاکستان بحث راځي په سنا کې امریکایي سناتوران د پاکستان لپاره لابي کوي ځکه چې هلته پاکستاني ډیپلوماتان دومره کار کوي زموږ سفیر په متحده ایالاتونو کې په 400,000 ډالر یو 15 متره دیوال جوړوي فشارونه شته په هغه کچه باندې چې لازم و افغان حکومت سره هغه ستراتیژیک ملګری اوس نه دی ولاړ وضعیت متفاوت دی په څنګ کې هغه ډاډ نشته چې موږ د ډاډ ولرو اما که چیرې دا ډیپلوماتیکه دستګاه قوي شي او دلته ظرفیتونه ځای پر ځای شي نو ممکن سنریو بدل شي او افغان دولت وتوانېږي چې هغه پخواني ستراتیژیک ملګري بېرته په خپل څنګ کې ولري سیاسي فعال نجیب آزاد ډېره زیاته مننه چې په دغه مهمه موضوع دې راسره خپل تحلیل او نظر شریکه کور مو ودان یو ځل بیا خره غلاس د خبرونې دوام ته ننګرهار کې د پاکستان د ویزې غوښتونکو ترمنځ په ټیل ماټیل کې 12 ښځې مړې شوې او 12 تنه ټپیان دي د ولایتي ادارې د نوې طرحې له مخې ټولو ویزه غوښتونکو ته اعلان شوی و چې د جلال آباد د فوټبال میدان ته راشي او خپل پاسپورټونه د ټوکن د ترلاسه کولو لپاره د ولایت استازو ته وسپاري خو د خلکو شمیر د زیاتوالي له امله دغه پروسه ناکام شوی پروست له هغه چې پر تورخم دا وختلو لپاره پاکستانی ویزه جبري شو په ننګرهار کې تر بل هر ځای د ویزه غوښتون کشمیر خورا ډیر شو دلته هم دا نن سهار زرګونه کسان د دې لپاره راټول شوي و چې لکه د دې پاسپورټونو په څیر دلته خپل پاسپورټونه مسؤلینو ته ورکي او بیا دوی به دا پاسپورټونه له دې ځای وړي په لستوار شکل باندې به پاکستان قلسنګرۍ ته سپاري او بیا به هغوی پې ویزې لګوي خو دلته د خلکو هجوم ډیر زیات شو په دې ځای کې چې اوس کم شوي د زیاتې ګڼې ګوڼې له امله پر یو بل پخې کې ایښودلې لږ تر لږه 12 کسانو پکې خپل ژوند بایلود او 12 نور همدا اوس په حوزوي روغتون کې تر درملنې لاندې دي هغې دا دروازه د سهول کې سوري هغې باید بېرته کړم او دې وخت کې زور راغی چې زور راغی بس زه خو نه شو کړم چې کمزور یې هغه لاندې کېده چې زور ور و بس همداسې لاندې شوم او دا داسې خوښتونې م پوښتی مې ماتې شو لاس مې مات یو سر مې زخمي یو شرمو وشه یولس مېرمنې چې شهیدان شوي دي دی راوړل شوي دي او د دې تر څنګ 12 زخمیان چې څلور نارینه دي هغه نو ټولې مېرمنې دي د وروستیو معلوماتو له مخې د فوټبال په میدان کې د چهارشنبې د ورځې تر پایا د ولایت د استازو لخوا ډیر زره پاسپورټونه د پاکستان د ویزه غوښتونکو څخه ټول شوي چې خلک اوس نه پوهیږي چې له دې وروسته څه کیږي پاسپورټونه واخیستل همدا شی غوبل به بیایي اول به زه پښتانه کوم چې ما پاسپورټ نن راځي که سبا راځي بیا به بل داس پنګیری راځي هغه به پښتانه کوي سیاله د ما پاسپورټ نن د که سبا ده سواد رحم وای انصاف وای موږ رهبر لرلی موږ مشر لرلی نو موږ به په کنټرول درولي چلته ودرېږئ سل کسو ته ویزې ورکړه 500 کسای باندې کېنوه ولې د ټول پور خوشی کړي ولې نن دا بي مسلمان دا مسلمان خلک مرسو اې دې پښتنه به څوک وکړي تر دې وروسته د جمع شو پاسپورټونو سرنوشت څنګه کیږي هغه چې ژر ویزې ته اړتیا لري او پاسپورټ یې دلته جمع شوه څه به کوي د دې پاسپورټونو والا څنګه پوي شي چې په کوم ورځ لچا پاسپورټ ترلاسه کړي ټول شوی پاسپورټونه خوندې دي هم دې پښتنو ته په جواب کې د دې پروسې مسول وویل نه سوه یا زر پاسپورټ به موږ لیست بندي کوو لیستونه به د ټولنیزو رسنیو نه هم هارد کاپی به دلته د سټیډیم له لارې او بل هغه ځای چې د خلکو ورته لاسرسی لري دا غینه به موږ نشرو تر څو خلک خبر شي چې سبا ته قونسلګرۍ ته څوک مراجعه وکړي څارون کې وایي د ویزه غوښتونکو د ستونزې حل له پاکستان سره دی ځکه پاکستان باید یا د ویزې د ورکړې شمیر ډیر کړي او یا دی د ویزې د ورکړې پروسه او تنظیم چارې خصوصي سکتور ته وسپاري همدا زمونږ خبريال رحمت الله زرمل د لا ډیرو جزئیاتو لپاره همدا اوس موږ سره په خبرونه کې د سکایپ په کرخه باندې دی زرمل صاحب ډیره زیاته مننه چې وخت راته راکو
که څام رپورت باندې تاسو په تفصیل سره رپورت وړاندې کو خورازه په دې باندې را سره وغږیږي چې نورم د پیښې په تړاو باندې څه پیدا کړی دي او پښتنه هم دا مطرح کو چې ولې د ویزې اخیستلو لپاره د فوټبال میدان وکارول شو. ډیره زیاته مننه، خورا مهمه موضوع ده او د گزارش تر شا په دې اړه ډیر زیات معلومات نور هم دي. مهمه ده چې لیدونکو سره شریک کو. مهرباني. لومړی خو یوه لویه نیوکه دا ده چې ولې وروسته له هغې چې پاکستان ته د تورخم له لارې اوښتل پر ویزه جبري شوه، حکومت یا دلته سیمه ییز مسؤلین دا ظرفیت نه لري چې دغه پروسې ته دغسې یوه لاره پیدا کړي چې هغه کامیابه شي. منګه په نورو هیوادونو کې لرو، منګه که یو مثال ورکو ښایي ځینو لیدونکو ورته وخاندي، خو ډیر مهم دی. تاسو وګورئ چې د حج په مراسمو کې 5 میلیونه یا 6 میلیونه یا 8 میلیونه انسانان راټولیږي، مګر هلته حکومت شته دی، هلته نظام شته دی، هلته یو چوکاټ شته دی، هلته څه نه رامنځته کېږي. او هغه ځایونو کې چې خطر ول هلته وګورئ، د حل ډېرې مناسبې لارې جوړې شولې او اوس هغه خطرونه ټول دپه شوي دي. مګر ولې په 4 یا 5 کلونو کې حکومت په دې بریالی نه شو چې د دې پروسې دپاره دلته یوه مناسبه لاره پیدا کړي؟ دا هغه پوښتنه ده چې د ډېرو خلکو په خوله ده او په دې برخه کې ګڼې نیوکې موجودې دي. خلک وایي چې لام حکومت د نظم په راوستلو کې او د دې پروسې په کامیابۍ کې ناکام دی او سیمه ییز مسؤلین لا اوسه پورې دغه سیڅې نه دي رامنځته کړې چې دا پروسه پې کامیابه کړي. په دریو برخو کې باید دا موضوع توضیح شي. لومړی، دلته د حکومت مسؤلیت دی چې باید د دې پروسې د کامیابۍ دپاره یوه سمه طرحه جوړه کړي. دویم، پاکستان که رښتیا هم له زړه غواړي چې افغانانو ته ویزې په اسانۍ ورکړي، باید د حکومت ځینې وړاندیزونه ومني او دوی هم په خپله برخه کې باید ځینې اقدامات وکړي چې له بده مرغه نه د چارواکو وړاندیزونه مني د اصلاح دپاره یا د دې ستونزې د حل دپاره، او نه خپله برخه کې چې ځینې اسانتیاوې په کار دي چې هغه وکړي. او دریم برخه چې دا هغه خلکو پورې ډېره تړلې ده چې څنګه کیدلی شي چې خلک اصول مراد کړي یا خلک د هغه اسانتیاو نه سمه ګټه پورته کړي کومه چې ورته په نظر کې نیول شوې ده. په دې دریو برخو کې خالیګاوې موجودې دي. لومړی خو ولې د فوټبال سټیډیم د دې لپاره انتخاب شو؟ کله چې د 2 میاشتې قرنطین نه وروسته پاکستان اعلان وکړ چې وس د نورو بندرونو ترڅنګ د تورخم لارم خلاصه ده او خلک تګ راتګ کولای شي، هغه کسان چې په دغه 4 یا 5 میاشتو کې غوښتل چې پاکستان ته لاړ شي او هغوی نه وتللي، دوی په یو ځل باندې مراجعه کوله او د کلسنګرۍ مخې ته د زرګونو نه بلکې د لسګونه زرو کسانو شمیر راټولېدو. لارې به بندې وي، شاوخوا د استوګنی کورونه دي هغه به بند و، خلک به په تکلیف و، ډیره زیاته ګڼه ګوڼه وه. او بالاخره پاکستان کلسنګرۍ حکومت ته وړاندیز وکړ چې دا هم موږ ته خطر دی، هم تاسې ته خطر دی، هم دا خلک دلته نه کنټرولېږي، تاسې د دې لپاره یوه مناسب لاره پیدا کړئ. حکومت دا پروسه راواخیستله، دلته په سیمه کې ټولنیزو فعالانو یا مدني فعالانو ته وسپارله په رضاکارانه ډول باندې چې دوی باید خلکو ته دلته لومړی په فوټبال سټیډیم کې ټوکنې ورکړي او بیا په دې ټوکنو کې به وخت وي. مثال څوک شنبه لاړ شي، څوک یک شنبه، څوک دو شنبه، څوک سه شنبه، څوک چهار شنبه، یعنی په هره ورځ باندې دا خلک باید لاړ شي، اول ته ویزا واخلي. مهمه خبره دلته دا ده چې د پاکستان کلسنګری د ورځې زر ویزې ورکوي، مګر هر ورځ دلته ما مخکې مو ویلي چې د 15,000، 6,000، 10,000، 11,000، 12,000 په شاوخوا کې خلک مراجعه کوي. نو ښکاره ده چې که دا نور په څومره ټیل ماټیل کې هغه کړکیو ته ځان ورسوي، یعنی د دې امکان هم شته دی چې هماغه د کړکۍ په خوله کې هم یو څوک زورور شي او هغه لږ را دې پلو کې او ځان مخې ته کې هغه قطار کې هغه ویزه واخلي، دا به پاتې. هماغه د کانکور مسله ده چې لکونه افغانان به په کانکور کې یا ځوانان برخه اخلي، مګر هلته شمیر کم دی او محدود کسان کامیابیږي. دلته هم همدغه کیسه ده. نو د دې لپاره ښه دا وه چې ورځو باندې باید دا خلک وویشل شي، یعنی د ورځې باید زر کسان مراجعه وکړي. ځکه چې هلته دغه کومه خبره زیارمل صاحب، دغه کومه خبره چې تاسو وکړله، خلکو سره هم پوښتنه همدا ده چې د ننګرهار خلکو سره په ځانګړې توګه چې داسې څوک نشته هلته په ننګرهار کې د ولایت چارواکي یا امنیتي برخه کې د امنیې قمندانۍ چې داسې یو طرحه وړاندې کړي تر څو هغې کې دغسې یو پیښه رامنځته نه شي. یعنې دا واقعا خلکو دپاره د پوښتنې وړ ده. او کله راشي دې ته هم لږه اشاره وکړي چې دغه ګډوډي څه ډول رامنځته شوه، شخړه پې وشلله او که نه یودم چې د خلکو هجوم زیات شو نو دغسې یو څه وشو؟
زبه دا دواړه مسائل د توضیح کوم. ما مخکې دا غوړم دا خبره پوره کوم. نو په دې خاطر باندې دا پروسه مدني فعالانو ته وسپارل شوله، هم به د دوی په وینا دا نیوکې کمی شي، یعنی سیمه ییزه اداره به د سوشل میډیا او په نورو غونډو او مجلسونو کې د فشار نه خلاص شي، او دوی به دا خپل مسؤلیت راوخلي او بل چاته به په غاړه کې واچي. نو بیا به خلک ووایي چې مونږ خو رضاکارانه خلکو ته وسپارله، او چونکې دا سیاسي مسله وه مونږ مداخله هم نشوه کولی، یعنی د بهانو او دانو د پاره لکه یو ډول چې خلک د مسؤلیت نه تیښته کوي او د کاذب تسکین د پاره. هغه پروسه څو ورځې وچلیدله، مګر وروسته پکې نیوه کې دا وي چې ګوندې فساد کیږي، خپلوانو ته ویزې لګیږي، دا کیږي، هغه کیږي. ځینې کسان او ګوندې د مدني فعالانو د کورنۍ غړي ونیول شو، هغه په قومندانۍ کې بندیان شو. دا کیسه بیرته حکومت په غاړه باندې راواخیستله. حکومت درې کسانو تقریبا د دې لیډ وک، د ولایت معاون تمیم عارف مومن، د والی ویان او د سکتوري رئیس فضل ربی حمیم چمدانن. ما درې واړو سره هڅه وکړه چې په دې اړه خبرې وکړي، تاسو سره مګر حاضرم نشو چې خبرې کړی وي. زنه خو ټلیفون نه پورته کولو، او زنه ویل چې مونږ په دې اړه څه وایو، یعنی دوی تقریبا په بخنه سره معلومه خبره ده. نو دیو داس څه کړی دي چې اوس خبرو ته پاره څه ویل هم نه لري، نو څه به وایي؟ بالکل. نو بیا دوی واخیستله، دوی د دوی د طرحه دا وه چې دوی په یو ځل خلکو ته اعلان وکړي، او د دوی اصلا اټکل ناسم و. مهمه خبره دا ده چې حکومت ولې په دې باندې نه پوهیږي چې د تقاضا کوونکو شمیر څومره دی. دوی فکر کولو چې دا شمیر به د 15 او 10 تر منځ وي، یعنی د دومره زرونو تر منځ به وي. دوی ورته و اعلان وکړي چې عمومي هغه خلک چې ویزا اخلي هغوی راشي. دا خلک ټول باید ځکه د فوټبال سټیډیم ته راغلي وي چې په بل ځای کې دومره خلک نه راټولېدل، او دوی فکر کولو چې دا ځای هم پراخه دی، هم به مدیریت وکړلی شي، د دې لپاره سرتیری وګمارل چې دا تنظیم کړي. مګر د دوی د توقع خلاف ډیر زره انسانان راغله د ویزې دپاره، او همدومره نور هم را روان وو. مګر دوی د غرمې نه وروسته دا پروسه بنده کړه، یعنې که دوی دا پروسه نه وای بنده کړې کېدای شي 6000 راغلي وای. دلته مهمه خبره دا ده چې هغه څوک چې طرحې جوړوي، هغه څوک چې دغه ډول اقدام کوي یا دغه ډول اعلان کوي، هغوی باید لومړی ځان په دې باندې پوهی کړي د خپلو حکومتي دستګاه له مخې چې مراجعه کوونکي څومره دي. دا 50 دلته چې 10000 راځي، د دې تر شا نور څومره خلک دي چې هغوی ویزې ته ضرورت لري مګر د ګڼې ګوڼې له امله نه راځي. خو که ته ورته عمومي اعلان وکړي، ښایي ډېر داسې کسان چې هغوی د چکر دپاره مونږ غواړي پاکستان ته لاړ شي، هغوی هم راځي. تو هغه ته نشي ویلی چې ولې راځي، یعنی د دې دپاره داسې یوه طرحه په کار وه چې باید دغې نقطو ته پکې پام شوی و. کله چې د فوټبال سټیډیم ته خلک راغلل او دوی د خلکو شمیر وکتلو، دوی ورته دوه دروازې پرانستې وي. کله چې شمیر زیاتیږي د میدان ته د ننوتلو دپاره، دوی حیرانیږي، بالاخره پولیسو ته وایي چې تاسې دروازې بندې کوي، چې موږ لومړی دا کوم خلک چې را ننوتي چې د دوی نه پاسپورټونه جمع کړو، نو بیا به تاسې په کلاره د بیرون زینه فوټبال میدان ته خلک را پرېږدئ. مګر خلکو بیرون چې ولاړو، هغوی داسې فکر کولو چې دا ټول څوک ننوته، د دوی نه به پاسپورټونه واخیستل شي، او دا څوک چې بیرون پاتې شو نو مونږ خو پاتې شو. په هغې کې خو داسې خلک هم وو چې هغوی هم دغه ثباته ویزې ته ضرورت درلوده. دوی په دیوالونو باندې را واوښتل، او ځینو خلکو په دې دروازه باندې لوډ راوړو چې دا دروازه ورماته کړي او دننه ورننوځي. هماغه و چې کچم ښځې په یو طرف کې وي، نارینه په بل طرف کې وي، یعنی د فوټبال یوه دروازه د ښځو دپاره وه، یوه د نارینهو دپاره وه، چې د دوی په منځ کې کافي فاصله وه. ښځو طرف بیلو، د نارینهو طرف بیلو، مګر هلته ښځو په خپل منځ کې یو بل باندې هجوم راوړو. هغوی په خپل منځ کې ټیل وکړي، هغه څوک چې ناروغان وو، زړی درېدلو په زحمت وو، زخمیان وو، هغوی د ښځو د خپو لاندې ولویدلې، او هغوی خو بېرته بیا دا توانایي نه لري چې خپله یې راپورته کړي. نو هماغه و چې څوک چې د خپو لاندې ولویدلې، هغوی بېرته بیا د جګېدلو دپاره چانس نه درلوده، او هغوی د هغه ځای کې چې ښځینه وي او د ښځینه خپو لاندې ولویدلې، هغوی هملته خپل ژوند بایلود، او هغه ځای کې چې نارینه وو او د نارینهو د خپو لاندې ولویدل، هغوی عملته زخمیان شو او ځینو یې پکې خپل ژوند بایلود. یعنی دلته بیا هم که چیرته دې فوټبال میدان ته د ننوتلو دپاره دغه لارې سمې په پام کې نیول شوی وی، او له وړاندې دوی باید وختي راغلی وی، 4 بجې 5 بجې، او دوی هلته مثال دوی چې اعلان کولو، دوی باید 4 بجې دا پروسه شروع کړی وی، نه باید چې رئیس آبا 9 بجې راغلی وی او خلکو ته یې ویلي وو چې اوس راپرېږدئ. کامغومره وختي که خلک راغلي وه، ورته ویلي وو چې چا پاسپورټ دغه کې، بیرته په دې خروجي دروازه باندې ووځئ. یعنی د دې امکان وو چې د دې مخه نیول شوی وی، که دا پروسه صحیح لیډ شوی وی یا صحیح مدیریت شوی وی. یوه بله مهمه خبره چې باید مونږ ورته اشاره وکړو، هغه دا چې که خلک هم چیرته همکاري ونه کړي په دغسې مسایلو کې، او خلک هم رحم ونه کړي، او خلک هم په یو بل باندې زړه خوږ نه کړي،
دا پروسی به کامیاب نشي. ما مخکې د نوري دنیا مثال ورکه، الته یو څوک یو سات انتظار کوي په قطار کې چې هغه باید اکاونټر ته ورسي. بله زرمل صاحب، زرمل صاحب یو موضوع بلم ده چې هلته دغه فرهنګ نشته او د دې نه فرهنګ شتون یا د دې شي ته نه پام لرنم کله کله د دوی په ژوند باندې تمامېږي. د ولایت چارواکي نو څه ویل ته نه لري ښاغلی زیارمل، مونږ هم هڅه وکړه چې ورسره غږېدلی وی په دې تړاو باندې. اوس نو چا چې دغه لیډ کړی دی، دغه پروسې لیډ کړی ده، اوس د خلکو ته هم ځواب ورکړي. رښتیا هم ستاسو دغه خبره مهمه وه چې خلک هم په دې برخه کې باید همکاري وکړي، ځکه چې زمونږ افغانان خو یو څه سرزوري دي خپل کار ترسره کوي. د ولایت چارواکو په تازه څرګندونو کې څه دغه کړي دي چې دغه خلک چې د دغه پروسې د ښه مدیریت دپاره دوی به کومه بله برنامه تر لاس لاندې نیسي، که نه تر اوسه پورې څه غږېدل نه دي؟ دا ډېره زیاته مهمه برخه ده، او تاسې ډېر ښه ټکي ته اشاره وکړئ، ځکه هغه خلک چې پاسپورټونه یې جمع کړي، که هغوی همداسې آرینا نیوز ګوري، نو غواړي په دې پوه شي چې اوس وروسته څه کېږي. دا هغه پوښتنه ده چې ما د دې پروسې له لیډ کوونکو مسؤلینو او هغه څوک چې په دې پروسه کې دخیل و د هغوی نه همدا پرون شروع کړی، او تا در نن سهاره پورې چې ما تاسو سره خبرې کولې، له دې وړاندې مې هم ورسره خبرې کړې، تقریبا اوس دپاره دوی داسې واضح کومه د حل لار نه لري، ځکه دوی له دې ویریږي چې که دوی بیرته خلک راغواړي او ورته وایي چې تاسې دغه ته لاړ شئ، کلسنګرۍ ته لاړ شئ، دوی وایي چې که زر راوغواړي 5000 بیا راځي، او دې کې بیا ټیل ماټیل جوړېږي. یعنی که زه دا اوس تشریح کوم ډېر زیات وخت غواړي، مګر اوسه پورې دغسې واضح د دوی سره کومه د حل لار نشته. مونږ دوه د حل لارې چې ځینې دوستانو دوی سره مجلس وکړه، خبرې هم وکړلې، دوه وړاندیزونه وه. یو وړاندیز دا دی چې دغه پاسپورټونه چې ټول شوي دي، دا باید د حروفو په بنا باندې لیسوار شي. مثال الف یوه ورځ، بی بله ورځ، همداسې. یعنی ځکه دا تقریبا څه کم 40,000 پاسپورټونه دي، او 40 یا 15 دېرش یا 6 دېرش حروف دي، نو دا باید په حروفو باندې تنظیم شي چې هر څوک هماغه د حروفو په بنا باندې که چا ته 40مه ورځ لمبر ورغی، که 50مه ورځ لمبر ورغی، ځکه دوی وایي چې بله چاره نشته، هماغه د حروفو په بنا باندې دوی به لیستونه خپروي په ټولنیزو رسنیو. بله، چون وخت کم دی، دا پوښتنه مطرح کومه، دا کوم پاسپورټونه چې غونډ شوي دي ورسره دي، او کوم چې مثلا په دغه ټیل ماټیل کې ورک شوي دي؟ خلک په تشویش کې دي چې زما د پاسپورټ برخلیک به څنګه کیږي، د دې تشویش لپاره کوم ځواب شته؟ ما غوښتم دا خبره درته وکړم، ځکه همدا ډېره مهمه ده. دویم وړاندیز دا دی چې دا باید په ولسوالیو او په ولایتونو باندې وویشل شي چې د کومې ولسوالۍ خلک په کومه ورځ باندې مراجعه وکړي. دریم معلومات چې ما ته راغلي دي، هو خلکو ته یو څه ډاډ شته دی تر کومه ځایه چې ما پوښتنه کړې، ځکه خلکو ته باید مونږ صحیح معلومات ورکړو. دا پاسپورټونه په د انتخاباتو کوم صندوقونه چې دي ټولو خلکو لیدلی، دا په هغې کې منظم شوي، د شپې په هغې کې اچول شوي دي، مهرلک شوي دي، خولې بندې دي. روستی معلومات د ما دا دي چې د پاکستان د حکومت سره په دې تړاو باندې خبرې شوې دي، ویل شوي ورته چې د زرو په ځای باید لږ تر لږه هره ورځ 4 یا 5 زره پاسپورټونو باندې ویزې ولګول شي، او دا به لیستوار کیږي، دا به په سوشل میډیا کې اعلانیږي، هماغه خلک به مراجعه کوي. دوه د حل لارې بیا وړاندې شوي چې آیا دا خلک بیرته کلسنګرۍ ته راوغوښتل شي، که نه د خلکو په غیاب کې په دې پاسپورټونو باندې ویزې ولګېږي، او دا بیا په سټېډیم کې 2000 کسان راوغوښتل شي د لیست په بنا باندې، او هغوی ته ورکول شي. د دې هم امکان شته دی، د دې هم امکان شته دی چې د کلسنګرۍ تشکیل زیات شي. یعنی دا اوس د ولایت په کچه ده، د زون په کچه شي، په ځینو خبرو مسایلو باندې کار روان دی. خلکو ته باید یو ډاډګیرنه دا هم ورکړو چې انشاءالله دغه خلکو چې پاسپورټونه تحویل کړي، موږ ته چې څه ویل شوي هغه ده چې دوی ته به ویزې لګېږي، خو خلک باید لږ حوصله وکړي، لږ صبر وکړي، او که بیا راټولېږي باید په دغه ډول راټول نه شي، او یو بل ژوند ته باید پام وکړي. زرمل صاحب، د تفصیلي معلوماتو څخه هم ډېره زیاته مننه. کور مو ودان، سلامات اوسئ. او درنو لیدونکو، په همدې سره را ورسېدو د آغاز روز د خپرونې پای ته.